بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام با خبر پښتونخوا سره ز تاسو قربا شهاب الدین هلل روج روغ جوړ او خوشاله وي. پروګرام با خبر پښتونخوا تاسو د سونو اف ام 89.4 او سونو اف ام 96 نه نیغ پنیغه اوري او دا پروګرام تاسو زموږ د وخت په فیسبوک په پیج باندې نیغ پنیغه کته هم شي. فیسبوک پیج ته بلار شي الته به سونو پښتونخوا ولیکي. مونږ او تاسو په پروګرام کې یوځای شریک شو. باخبر پښتونخوا پروګرام کې مونږ په تازه ترین صورتحال باندې خبرې اترې کوو او د وخت مناسبت سره د ملک او د خیبر پښتونخوا په حالاتو باندې خبرې اترې کوو، په معیشت خبرې کوو، په صحت تعلیم، د عوامو په ستونزو باندې، د حکومت په کارکردګۍ باندې او ورسره انتظامی امور چې انتظامی تور باندې زمونږه صوبه څنګه روانه ده، زموږ ملک په کم ډول باندې روان دی، بورینوي ممالکو سره او خصوصي تور باندې د افغانستان سره زموږ تعلقات په دې باندې وخت په وخت باندې مونږ تاسو سره خبرې اترې کوو. نن مونږ چې کوم موضوع باندې تاسو سره خبرې اترې کوو هغه پاک افغان تعلقات. مونږ تاسو ته معلومه ده چې وفود زموږ پاکستان ته د افغانستان نه رالل، زموږ د پاکستان وفود افغانستان ته لاړل، هلته لیدل کتل وشو او نن زمونږ د پاکستان نائب وزیر اعظم او وزیر خارجه اسحاق ډار هغه د کابل په دوره باندې د یوې ورځې هغې هلته کابل ته رسېدلي دي. زمونږ او د افغانستان په منځ کې تعلقات دا ډېر تاریخي او ثقافتي تعلقات دي. زمونږ او د هغو سره رشتې دي، زمونږ یوه ژبه، یو کلتور دی. خو د بده مرغه دا تعلقات چې کوم دی وخت په وخت په دې کې کړکېچ راځي او په دې تعلقاتو خرابېدو کې د بعضې خلکو کردار وي او دغه داسې خبرو باندې تعلقات خراب شي چې هغه بیا په سازولو کې په هغې باندې وخت لګي. زمونږ د پاکستان په منځ کې د 1947 نه واخله د 1979 پورې کله چې روسي فوځونه سوویت یونین په افغانستان کې داخل شو، د دغه ټیمه پورې زمونږ د افغانستان سره تعلقات کله ښه او کله نه ښه همداسې په تاریخي ډول باندې دا همداسې روان دی. هر کله چې روسي فوځونه په 1979 کې افغانستان ته داخل شو نو په لکونو زموږ افغانیان رونه د ملک ته رالل او دلته کې زموږ خلکو هغې ته چې کوم دی نو ډېر په هسکه غړۍ باندې غاړه ورکړله. خلکو ورته کورونه ورکړل، بعضې خلکو بالکل بغیر د کرایې نه بې سر و سامانۍ کې دغه خلک راغلي وو. د هغې سره دغه لکونو خلکو کومک دلته زموږ تعلیمي ادارې د هغو دپاره پرانیستلی شوې، اسپتالونه پرانیستلی شو او تر نن ورځې پورې زموږ په افغاني رونو باندې زموږ د قاعدې قانون مطابق په هغې او که یو زموږ د دې ملک اوسیدونکی د دې صوبې اوسیدونکی او افغاني په هغه باندې هیڅ قسمه سپندیز نشته. په یو کار کې هم که هغه کاروبار دی هغه خپل کاروبار په خصوصي په پېښور او خواوش علاقو کې خیبر پښتونخوا او بیا زموږ د ټول ملک کې چرته هم چې هغوی تللی دي هلته خپل کاروبارونه کړي دي. پاکستاني حکومت په دې لړ کې د دوی سره کومک کړی دی، دوی ته هیڅ قسمه مسلې نه دي جوړې کړي او دغه میزباني تر دې دمه پورې جاري ده. زموږ د پاکستان وزیر اعظم نائب وزیر اعظم اسحاق ډار دا وخت د کابل په دوره باندې دی، هغه سره وفد افغانستان ته تللی دی چې په هغې کې اعلی سطحي وفد دی، په هغې کې سیکرټري داخله، سیکرټري ریلوې او د وزارت خارجه سینیر نمایندگان، بورډ اف ریونیو نمایندگان د هغې سره په دې وفد کې ورسره دي او هغې به د افغانستان د واکدارو سره د هغو سره ملاقاتونه کوي چې په هغې کې د اسحاق ډار نائب وزیر اعظم او وزیر خارجه پاکستان هغې به د افغانستان د وزیر خارجه امیر خان متقي سره لیدل کتل کوي، ورسره چې کوم دی نو داسې د ټریډ او دغه ورسره د فاینانس خزانې وزیر چې کوم دی د هغې سره لیدل کتل کوي، ورسره چې کوم دی نو وزیر نائب وزیر اعظم اسحاق ډار به د افغانستان د قایم مقام وزیر اعظم ملا محمد حسن سره چې کوم دی نو هم لیدل کتل کوي او دغه شان چې کوم دی نو نور ګڼ شمېر د افغانستان واکداران د هغې سره لیدل کتل او دا دیو د دورې مقصد پاکستان او افغانستان په منځ کې تعلقات مستحکم کول، ځکه چې موږ تاسو ته معلومه ده
چې د افغانستان یو وفد هغه چې کوم دی نو د پاکستان په دوره باندې راغلی او د کامرس وزیر چې کوم دی نو هغې په نمایندګۍ کې وفد پاکستان ته راغی او د پاکستان د ګڼ شمېر د حکومتي او انتظامی او ورسره چې کوم دی نو واکدارانو سره د هغې سره لیدل کیتل وشو، خبرې اترې وشولې. بیا چې کوم دی نو د هغې نه پس د پاکستان یو وفد د افغانستان دپاره د پاکستان استازی محمد صادق چې هغه سابقه سفارتکار سفیر پاتې شوی دی په افغانستان کې او د هغې ډېر ښه خدمات دي د دواړو ملکونو د تعلقاتو بهترۍ کې او د دواړو ملکونو په منځ کې تجارت او هر قسمه ثقافتي رشتې راوستلو کې د محمد صادق په سربراهۍ کې یو وفد افغانستان ته لاړو او هلته لیدل کتل وشو او د دغه وفودو د تلو راتلو نه پس نن چې کوم دی نو وزیر خارجه اسحاق ډار هغه د افغانستان په دوره باندې دی او د زمونږ او د افغانستان چې کم حالات کم سره روان دي نو په دغه کې زمونږ دغه تعلقاتو کې بهترۍ دغه وفود چې کم دي نو دا د بهترۍ دپاره دغه روان دي. زمونږ سره سینیر صحافي تجزیه کار او خصوصا د افغان امورو ماهر ځکه چې دوی زیات چې کوم دی نو د افغانستان په مختلفو اوقاتونو کې چې کله په افغانستان کې څه داسې حالات راغلي دي او د پاکستان او د افغانستان په منځ کې حالات جوړ شوي دي، دوی د افغانستان ته ډایرکټ تللي دي، د هغه ځای نه لیدل کتل کړي دي، هغه ځای د خلکو سره د صحافیانو سره او ډېر جوور نظر لري. زما مطلب حسن خان صاحب سینیر صحافي تجزیه کار زمونږ سره چې کوم دی نو دا حق نواز صاحب د ټلیفون په لاره باندې دی. حسن خان صاحب سره به هم خبرې اترې کوو خو دا ټیم زموږ سره حق نواز صاحب چې حق نواز صاحب راز بارنۍ ورځپاڼو ته لیکل کوي او ورسره چې کوم دی نو په دې باندې خپلې تجزیې هم کوي او څنګه چې ما د حسن خان صاحب په باره کې وي داسې چې کوم دی حق نواز صاحب هم د پاکستان او بیا خصوصا د افغانستان په حالاتو باندې او زمونږ او د پاکستان او د افغانستان په منځ کې په تعلقاتو باندې ډېر جوور نظر لري. حق نواز صاحب زموږ سره ټلیفون په لیکه دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام شهاب صاحب، تاسو ټول اوریدونکو ته احترامات. ډېره مننه حق نواز صاحب زموږ سره پروګرام کې راتلو دپاره او پروګرام زموږ روان دی. زموږ اوریدونکي نیغ په نیغه اوري د سونو پښتونخوا FM 89.4 او FM 96 نو دا ټیم زموږ کتونکي هم د فیسبوک په پیج باندې دا پروګرام پر نیغ په نیغه ګوري. حق نواز صاحب تاسو ته معلومه ده چې زموږ د پاکستان او د افغانستان په منځ کې تعلقات د څه وخت راسي چې کوم دی نو په دې کې لکه وختونه چې کوم دی ما وختي په خپلو خبرو کې وي چې دا د 1947 نه واخله تر د 1979 پورې او د هغې نه پس بیا داسې کله تعلقات ښه کله خراب دا وخت په وخت راځي. اوس بیا چې کوم دی نو د تعلقاتو کې داسې قسمه لکچ راغلی و او په هغې کې د افغانستان او د پاکستان وفود چې کوم دی نو هغه لاړل رالل او اوس نن چې کوم دی نو وزیر خارجه اسحاق ډار نایب وزیر اعظم پاکستان هغې د افغانستان د یوې ورځې په دورې باندې کابل ته رسېدلی دی. څه ګڼئ د دې وفودو د تللو راتللو او اوس په اخره کې نایب وزیر اعظم تګ تعلقات د تاسو د افغانستان د امورو د ماهر په نظر باندې دې ته څه په کم نظر ګورئ؟ زما په خیال باندې حالات چې کوم دي هغه یو شانتي نه وي او بیا که موږ په عالمي نظر واچو تعلقاتو باندې په نړۍ کې د هیوادونو په منځ کې د ملکونو په منځ کې تعلقات ښه وي خراب هم وي او دې سره مطلب دا دی چې رابطې هم وي. زما په خیال دا یو ښه ګام دی او ښه ګام په دې وجه دی چې تقریبا 2 کاله کېږي چې د پاکستان د هغه وخت وزیر دفاع کابل ته تلو او هغه ستونزې په هغه ځای دي بلکې حالات په منځ کې ډېر زیات خراب شو. خو اوس په موجوده وخت کې د پاکستان د نائب وزیر اعظم او وزیر خارجه عہده هم لري اسحاق ډار هغه تګ او بیا هغه سره مطلب یو اعلی سطحي وفد چې دی هغه هم لاړه افغانستان ته. د دې نه مخکې تاسو وګورئ صادق خان صاحب تقریبا 3 واره بلکې اخري خصوص روان دي چې کومه غونډه وشوه ما په خیال د دې غونډې نه مخکې دغه هم یو ښه خبره وه. په دسمبر 2023 کې که تاسو خیال کیږي نو حالات ډېر خراب شوي وو. په هغه وخت کې د پاکستان چې کوم ځانګړی استازی دی د افغانستان لپاره محمد صادق خان هغه په هغه وخت کې په کابل کې وو چې کله د برمل پیښه وشوه د تحریک
باندې کې طالبان په ځایونو باندې فضایي بریدونه وشو هغه وخت کې د پاکستان او د افغانستان نو بیا خلکو تقریبا داسې ګونګوسه کېدی چې د تعلقات خرابېږي بیا په پوله باندې هم تاوتریخوالی وشو نو د پاکستان او د افغانستان څنګه چې تاسو وې د دې مخکې په تفصیل سره تعلقات کله خشي کله خراب شي خو مطلب دا څه نه ده چې لارې بندي شي خبره پکار دي چې جاری وي کوم په تیرو شلو کالو کې وګورو نو د امریکای او د طالبانو د چا په خیال کې راتله چې دوی به یو بل ته مخامخ کینی او بیا به په دوحه کې یو معاهده لاسلیک کی او د هغې نه پس په امریکا د افغانستان نه وځي او طالبان په واک کې راشي دا هغه وخت چې ذهن کې نو دوه خبرې دی هغه د بدقسمتۍ نه زدا ګورم چې کله خبرې شروع شي نو امریکا کې تاسو ګوره کله چې د 2011 د اسامه بن لادن پیښه وشوه او هغه وخت کې زما په خیال اوباما چې هغه په اقتدار کې هغه بیا سوچ وکړو چیرې اوس د سره خبره اترې نو په مزه خبره روانه او بیا تقریبا د خبره د 2014 نه پس بیا ورو ښکارا کېدل شروع شو خو تر اخر وخت پورې چاته دا پته نه لګي د چیرې د خبره په سره روانه دي سم موضوعات دي سبقيږي اخر په 2019 کې یا دغه کوي چې د اصل لس نه پس نومره اندازو شو چې امریکا او دی نیغ په نیغ خبره تر روان دي بیا خاص کر د ډونلډ ټرمپ تیر شي وخت چې کله اعلان خبره مقصد مې دا دی چې خبره د دروازو شاته بندو دروازو شاته تر څو پورې چې یو ځای ته رسیدلې نوي او هغه د رسنو د لارو د میډیا د لارې راځي نو په هغه باندې بیا مشکلات دا شي چې اکثر په غلطفهمي پیدا شي نو په دې باندې چې یو سیستم رسیدلی ني نو دا یو ښه ګام دی تاسو سموي چې درې واره محمد صادق خان لاړو او بیا دا نه پس د پاکستان وزیر خارجه اسحاق ډار په لومبي ځل باندې کله چې طالبان په اختیار کې په واک کې راغلي دي نو د سره چې وته ګورم نو په دې مخکې تاسو سره به خبرې کوو یو خو تاسو ته هم پته ده چې موضوع څه ده د پاکستان غوښتنې سدي پاکستان څغواړي افغانستان څغواړي دا دوه طرف څخه چې خبرې شروع شي نو بیا موضوعات هم مخې ته راځي او بیا یو موضوع باندې وسره پیشرفت هم کیږي ټیک حق نواز صاحب زمونږ تاسو چې څنګه وی چې صادق خان صاحب درواره کابل ته لاړو الته کې لیدل کتل وکړو داسې په دې تیر ورځو کې د افغانستان وفد چې کوم دی د کامرس وزیر چې کوم دی نو تجارت وزیر داغي په مشره کې هم یو وفد راغلی او دلته لیدل کتل شي نو دا وفودونو تبادله او بیا چې کوم دی تاسو وی چې د وزیر خارجه نائب وزیر اعظم اسحاق ډار دیو خو په خپل دای کې پاول زل لاړه خو بلاول بټو زرداری چې کله په دغه کې وونو اغه چې کوم دین هم کابل ته تللی وو او دا چې کوم دین دغه وخت په وخت باندې خلک تللی دي د وفودونو تبادله او دغه کیږي خو زمونږ چې د افغانستان کمی ګیلې کم دغه او خصوصا چې کم کراس بارډر دراندازي کیږي دغه کیږي نو هغه به زمونږ د وس چې کم اسحاق ډار تللی دی نو دغه تعلقاتو کې د بهترۍ دپاره نو څه ګڼئ دغه به د افغانستان د حکومت سره دغه لیدلو کتلو کې بهتري به مونږ وینو بالکل ګوره شروعات خو به د چرته نه کیږي کنه په دې دوره کې تاسو وګورئ نو مختلف خبرې او مختلف راپورونه یا سرچینې چې سوي په هغه کې په لومبي دغه باندې چې دا هغه خو د امنیت تر سکیورټي ده د امنیت مطلب دا چې په پاکستان کې سره روان دي افغانستان کې نو په دغه مسلو باندې یو بل سره دي څومره مرستې کولی شي بل تاسو څنګه وی چې وفد راغلو نو د وفدونو راتګ دا هم یو بهتره خبره ده او د سره دویمه تجارت ته چونکه افغانستان او پاکستان یو بل سره تجارتي چې کوم اړیکې دي او بل د افغانستان مجبوری هم دغه ده چې خاص کر د ترانزیت هغه د پاکستان د لارې کوي ډېر وختونه چې د پاکستان سره تعلقات خراب شونه هغه کوششونه وکړي چې د منځني اسیا یا د ایران د لارې هم دغه وکړي او هغه باندې مغي کار کوي اپشنز خو هر یو ملک سره وی او کوشش کوي چې رضان ته نو باندې موګوري خو بیا چې څومره پورې زمونږ د په تجارتي په باندې یا په دې باندې نظر ساتون کې خلکو سره وخت په خبرې کیږي هغه چې بیا هم پاکستان کې د گوادر لار ده او د کراچۍ لار ده دا افغانستان ته اکونومیکلی اقتصادي لحاظ سره ډیره په کم خرج پریوزي دویمه خبره د تجارت د یو بل سره خکول ځکه په تیر وختونو کې تجارت یو امید دا چې د 15 ارب ډالر نه بر شي خو هغه د بدقسمتۍ نه خطر راغی او بیا سلک خشو په دې وخت ما په خیال چې ما کومه د شمار مخکې کتلیو په 2023 کې چې دا $2 ډالر پورې نو
دغه نور خپل او د تجارت په مخ کې چې کم خندان دي هغه هم لري کول له مخینه دغه سره کې تاسو وګورئ د خلکو تګ را تک کنه په پاکستان نام کې د خیبر پختونخوا یا بلوچستان نه کم خلک په قانوني توګه باندې زیو په افغانستان کې پنګونه کوي سرمایه کاری کوي یا تجارت کوي نو شاهي ته هم اسانتیاګانې په افغانستان کې جوړ شي او دغه شانته کې کم خلک چې د افغانستان ناراضي کې تاسو وګورئ نو هغه کې زیاتره خلک دلته خپل رشتہ داري دي غیلم راځي دي بیماریانو د پر راځي علاج د پر ډیر زیات راځي او نو دغه سيزونو کې اسانتیاګانې په دې باندې هم خبرې کیږي په دې دوره کې او امید دغه چې د سره هم په دې کې خواله راشي خو بنیادی مسله دې وخت کې ټیک ته چې ماته خدا سي لکه اسانه ځکه نخکاری چې افغان طالبانو ته هم مشکلات شته په افغانستان کې دننه نو هغه په دغه مشکلاتو باندې څنګه قابو مومي بل د پاکستان د طالبانو که تاسو وګورئ یا کلادم ټي ټي پی دا او دغه شانته کې ګلبادر دي یا نور دلی دي د بلوچو دي دغه خلک مطلب مختلف ډلو کې ویشلې خلک چې نو آیا په دې باندې کنټرول ساتل یا دا زیرا وستل پاکستان سره خبرات تروته یا خلاره کې نه مختلف تاسو ته پته ده چې په تیر وختونو کې یو خبره داسې مشوه ماته یا په 2023 کې کله چې متقی صاحب په هغه وخت کې اسلام آباد ته راغلی پاکستاني چارواکو سره کتلیو نو په هغه وخت کې دا یو خبره کېدله او د خبرې د افغانستان نه بیا موږ ته پوسم کړو التناغي پخلیم کړو ذبی الله مجاهد چې او په دې باندې خبره کیږي چې کم خلک د پاکستان د پولیس سره نږدې ژوند کوي په افغانستان کې هغه خو طالبان نه وي هغه خو ته پاکستانی ماجر وي کنه د خلکو ته کم چې وخت په وخت ته تللی دي سو کوئی سلويغ زره دي سو کوئی ډیر زره دي بهر دا په پکتیکا کې خوست کې دغه شان ننګرهار او په کونړ کې نورستان کې دغه سیم دی چې د پاکستان چې کوم تحفظات دي یا تشویش دي دغه لري خو بد قسمتي دار چې په هغه باندې بیا پرمختګ مخکې ونه شو په هغه باندې هغه شانو نه شو نو دا سیدونه کله افغانستان څنګه پاکستان یو مقدمه ده یا یو کیس دی یو دغه لري چې د افغانستان نه کیږي په کار سره چې افغانستان او پاکستان دا وایي چې موږ ورته ثبوتونه هم ورکړي دي خو افغان طالبان چې تر اوسه پورې کتا سو ګورې نو په رسمي تور باندې هغه دا خبره نه مني هغه وجه د پاکستان داخلي مسله ده نو به خو خبره ده چې دا خبره تری شروع شي نو مسله مطلب دا چې مسله اومنل شي او دا یو مسله شته نو چې مسله کله نشي نو بیا دغه حل طرف ته به تک آسان شي افغانستان او پاکستان د یو بل نه مطلب بغیر کومه وګورو تعلقات کډیرم خرابي تر هغه وخت نه چې کله روس په افغانستان کې هم د افغانستان او د پاکستان د یو بل نه خلاصي نه کیږي ځکه چې دا پوله ده او د دې پولې مطلب تک را تک د تجارتونه دی یو شان خلک نو دغه مشکلات چې دي د حل لپاره څنګه شان تګ را تګ د وفدونو د چارواکو خاص کر د هغه چارواکو اعلی چارواکو چې په دې باندې هغه سره اختیار هم وي او په پاکستان کې د نن هم داسې یو تګلارې داسې یو لار په پالیسی دی جوړه کی چې هغه هم د افغانستان لپاره خپل مستقلا حالات مختص وي چې په دې کې بداسې نه وي چې غني ساګلار نن لاړو او بس حالات په یک ډولر سبب بالکل په یو د ټیک شي صحیح دغه یو هفته پس 2 ورځې پس داسې یو پیښه شو بیا تاسو تر خو راشي نو پکار دا چې تاسو یو بل سره رابطه مسلسل وي نو دا مسلې به کمیږي دا به زیاتیږي نه بالکل حق نواز باغه وی کنه وی مینه پتلو راتلو زیاتیږي کله به تو کله به زدر زمینه نو خبره دا چې دا حق نواز به چې ستاسو خبره بالکل سمه ده چې د دې وی ورځې په دوره باندې داسې نه ده چې ټول مسلې او سچ د افغانستان او پاکستان په میز کې دي د دې وی ورځې په دوره باندې به هر سچ کم دی نو دی شي خو زما په خیال سره مونږ امید کولی شو چې د اسحاق د دوره په داسې ټایم باندې وشوله چې دغه چې کم وفود صادق خان صاحب په مشرۍ کې کم تللی دي د هغو افغانستان نه چې کم وفد راغلی او د هغې لیدل کتل نو زما په خیال سره د دغې وفودونو د تلو راتلو او د هغې خبرې اترې داسې یو ښه طرف ته تللی دي نو ځکه د دې نه پس اسحاق ډار صاحب په خپله چې کم دی نو دا څو کاله تقریبا 2021 نه دا 2025 دی که نه نو دیو چې کم دی نو په دې ټیم کې لړ جی بالکل ګوره خبره داسې ده چې تاسو خو ما وی چې کله زړونه خشي نو بیا ورو د سړي باندې هغه بده خبره هم دونه بده نه لګي کنه نو مطلب دا دی چې شروعات پکار دي بیا د دې فالو اپ دا ما خپل دی چې دا به خبري وشي نو بیا پکار دا چې په کوم خبرو اتفاق وشي لکه په دې دوره کې به تاسو ګوره د دفتر خارجه چې کوم ترجمان دی هغه دا خبره کړې و چې الته به دې ملاقات کوي د افغان طالبانو چې قائم مقام کم په دې وخت کې د هغې ورته رئیس الوزرا وي موږ ورته وزیر اعظم وو مولا محمد حسن اخون
حسن اخون دغه څنګه کې د مولا برادر چې د اقتصاد په حواله سره بیا د قندهار په حواله سره خپل یو مقام لري په افغان طالبانو کې یو اثر لري نو د هغه سره ملاقات ته د اقتصاد حواله سره چونکې اساقدار هم خپل پس منظر چې کوم نه کې تاسو وګورئ نه زیات تر د معیشت او د اقتصاد په حواله یو په پاکستان کې وخت تیر کړی دی وزیر اطلاعات هم پاتې شوی اقتصاد هم پاتې شوی دغه شانته کې هغه سره بیا خبرې چې وکیږي نو هغه د وزیر خارجه د امیر خان متقی سره نو دا خبرې چې وکړو په دې کې زما په خیال باندې کدا سي اطلاعات هم راځي چې کې دي چې دا څه کمیټه جوړی شي لکه په خوا چې څنګه شو د امریکا هغه وخت کې امریکا دلته کې ونه د پاکستان او د امریکا او د افغانستان یو هغه سي فریقې به توي درېګوند مطلب کمیټه به پاره کې بدی سم مسله وراله هغه فورم ته وړل کېده په دې وخت کې چین هم کوګره په افغانستان کې خپل یو اثر لري او بلکې افغانستان په دې وخت کې زده وایم چې په اقتصاد لحاظ سره زیاتره انحصار چې دی نو هغه د وخت په چین باندې دی نو په دغه شان کې د چین د پاکستان او د افغانستان ترمنځ صدا سي ولاره جوړ شي او بیا د هغه کمیټې لاندې تاسو مطلب راځي چې تجارت لپاره بیا جوړ شي د سیاسي معاملاتو لپاره د پولي په حواله سره بالکل د دسمبر خو شاکه موږ وکتل نو هغه نه پس تقریبا بیا یو 2 میاشتې د تورخم لار بند و دغه وجه دا و چې افغانستان د پولیس سره نږدې چې کمزې باندې هغه پاکستان وی چې د متنازعه د دلته نه پکار په هغه ډیر وخت پوله بند ونه داسې مشکلات داسې مسلې چې کوم دي دا د دوه هیوادونو په منځ کې کیږي چې فالو اپ ما خو تاسو وی چې تګ یو بل سره راځي او راځي او دا چې خبره ټیک دا څه نه چې کني ساګدار صاحب اشارات پرون وته اطلاع شو یا وته انویټیشن راغله دې په شابه باندې پتیرو 100 میاشتو کې چې وایم چې کله طالبان په واک کې دي او بل افغان طالبان کې زیاتره خلک تفصیلي چې پاکستان سره راغي دلته کې پاتې شوی د افغان جهاد په وخت کې پاتې شوی د افغان جنگ پس بیا هغه دلته کې په مختلفو مدرسو کې سبقونه تګ راته خودونه مشکل نو پاکستان لپاره دغه خبرې د مخکنه د پس منظر نه د دروازو په شاره رابطه او د دې تر رسیدل چې بیا د ملک یو نائب وزیر اعظم چرته دي نو خامخا دغه مخکې سنه سداسي شو یو امکان او امید او هیلم دغه دا چې کې دي شي داسې اعلانات هم وشي یو بل ته سنه داسې تجارتي معاهده په حواله سره د کیږي ترجیحي بنیادونو باندې چې کوم پی ټی ای وته پریفرنشل ټریډ اګریمنت شو د افغانستان دا چې د ترانزیت چې کوم او پاکستان افغانستان جاینټ کوارډینیشن کمیټی هم د کنه جی سی سی اغم د دغه په ځای جی او چې دغه لکه فعال شي دغه شان کته وګورئ لکه ترانزیت چې کوم دی دغه مقدم په 2021 کې ولاړه ده یاري نیو نه ده د پاکستان لخوا په غیبه باندې سنه سيزونه دغه شو د پاکستان تحفظات دغه دي چې افغانستان ته د خپل مونږ چې ډیرو خلکو سره خبرې کوو ناغیدا وای چې لکه د افغانستان ضرورت د چیو د 100 ټنو دی نو الته کې 50 ټنه چي ولې راځي دغه چې بیا پاکستان ته سمګل کیږي په مختلفو لارو باندې یا بل تکي وشي دغه مسلې د ترانزیت هم د افغانستان او پاکستان په دې کې سره په مختګ او پیشرفت شوې دي او امید دغه دي چې د ملاقات او د دورې نه پس چې کوم نه په هغه باندې هم کار وشي ډیر مننه حق نواز صاحب زموږ سره د خبرو اترو کولو زموږ د ګران مینوالو سره ډیر په تفصیل سره خبرې اترې حق نواز صاحب وکړي او هم دغه وجه ده چې زموږ نائب وزیر اعظم اسحاق ډار صاحب نن چې کابل ته ورسېدو نو د هغه ځای د افغانستان ډیپټي وزیر خارجه محمد نعیم د هغې چې کوم دی نو استقبال وکړو په هوایي ډګر باندې او هغې هلته کې د هغې سره ولاړل هلته کې اوس لیدل کتل شروع دي او څنګه چې حق نواز صاحب ووي دغه شان چې کوم دی نو دغه د نائب وزیر اعظم وزیر خارجه اسحاق ډار سره چې کوم وفد تللی دی په هغې کې سیکټري تجارت هم دی او هغې کې زموږ نور چې کوم دی نو د خزانې او ورسره د وزارت خارجه او د ریلوے د مختلف سیکټریان حکومتي واکداران د هغې سره ورسره دي نو مونږ هم هیله دا لرو چې په دې کې په مختلف مودونو کې د هغې سره څه معاهدې چې کوم دی نو هم وشي او خصوصا تجارت چې دا زموږ د افغانستان او د پاکستان په منځ کې ډیر مهم دی او د دې نه زموږ د پاکستان معیشت مضبوطیږي او ورسره افغانستان ته چې کوم دی نو هم ډیره فایده کیږي ځکه چې د افغانستان او د پاکستان په منځ کې تجارت چې کوم دی نو او هغې ته چې کوم
فایده ملويږي د بل لارو د نورو لارو باندې چې هغه کم تجارت کوي هغه سره چې لکه د بل طرف نه چې کم دی نو $100 لره لګي نو زمونږ د پاکستان د طرف نه د هغې سره په تجارت کې چې کم دی نو به $10 لګي نو ډېر زیات چې کم دی نو فرق دی او دغه فایدې چې کم دی نو دا زمونږ فایدې او زمونږ ستونزې دا د افغانستان او د پاکستان مشترکه دي خو باید چې عبوري حکومت د افغانستان په دې باندې غور وکړي او د پاکستان چې کوم تحفظات دي د افغانستان په حق باندې او بیا ورسره د دې چې سره د ثبوتونو افغانستان ته هغه ورکړلی شي چې دغه خلک دي چې دا په دغه ځایونو کې دي او دغه د پاکستان خلاف چې کوم دی نو په کاروایانو کې ملوث دي او بیا چې دلته کې په پاکستان کې کمې پیښې کم څه وشو نو هغې دانې بانې چې کوم دي نو هغه هم د هغه افغانستان د پولې اخه غاړه سره لګي نو دغه تحفظات او د دغې د ختمولو دپاره د پاکستان او د افغانستان وفود د دې د تبادله چې شروع شوې ده نو یو ډېر ښه امید دی او مونږ هم دا هیله لرو چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې تعلقات ښه چې راشي نو دا د سیکیورټي په مد کې د تجارت په مد کې ثقافت تعلیم صحت په دې ټولو مدونو کې چې کم دی نو دا یو ګټه ده ځکه چې زموږ د خیبر میډیکل یونیورسيټي خیبر پښتونخوا هغې چې کوم دی نو هم په افغانستان کې اولته کې هغې د خپل کیمپس د هغې دپاره د کولا وهلو هم د افغانستان دلته کې چې کوم کونسل جنرال دی حافظ محب الله شاکر د هغې سره هم په دې کې لیدل کتل او په دې کې څه معاهدو باندې دستخطونه چې کوم دی نو هم شوي نو د تعلیم په مد کې د صحت په مد کې هلته کې چې کوم دی نو په افغانستان کې ډیر کار چې کوم دی نو هغه افغانستان عبوري حکومت زموږ د پاکستان نه اخیستی شي او هغې ته په هر مد کې چې کوم دی نو ډېرې فایدې کیدی شي چې دغه مد کې څومره کارونه کیدی شي څنګه چې موږ ووایو چې د افغانستان طلبا چې کوم دی نو هغه د صحت د طب په شعبه کې که پاکستان ته راځي دلته کې تعلیم حاصلوي نو هغو ته ډېر زیات چې کوم دی نو نقصان کیږي هغو مالی نقصان کیږي د کور نه لري او که فرض که هلته هغې ته په خپل علاقه کې په خپل دغه کې د خیبر میډیکل یونیورسيټي یو کیمپس موجود وي او په هغې کې هغو دغه ټولې شعبې ورسره وي او هغې چې کوم دی نو هغه دغه تعلیم حاصلوي نو هغو ته به چې کوم دی نو دغه بیا ډېر زیات چې کوم دی نو اسانه وي نو په دغه وجه باندې موږ د افغانستان او پاکستان په منځ کې د تعلقات د ښه کولو دپاره یو طرف ته چې حکومت او زمونږ کم وفود تبادله شروع ده او د حکومت د طرف نه کم کوششونه روان دي نو بل طرف ته پکار ده چې زمونږ ټول که عوام دي د عوامو سره د عوامو رابطې او ورسره چې کوم دی نو د خصوصا زمونږ چې کم تګ راتګ دی په هغې کې چې کوم دی د قانوني لارې نه شي اوس د پاکستان د طرف نه چې کوم دی نو چې کم د افغان مهاجرینو تګ رضاکارانه طور باندې کم روان دی غیر قانوني چې کم دلته مشته دي د هغوی تګ چې کوم دی نو په دغې لړ کې چې کوم دی یو طرف ته افغانستان حکومت یو ډېر ښه قدم اوچت کړی دی چې هغې خپل افغانیانو ته ویلي دي چې څومره خلک دلته کېدي په کار دا ده چې هغې په خپل ملک په آبادۍ کې لاس وکړي او هغه هلته لاړ شي او خپل ملک آباد کړي نو په دې وجه باندې دغه چې کوم دی نو زمونږ د پاکستان او د افغانستان په منځ کې چې کوم تعلقات دي نو د دغې هم ښه کېدو طرف ته چې کوم روان دي او کم کیږي بل طرف ته چې کم دا د افغانستان کم دلته کې غیر قانوني خلک موجود دي هغه صرف د افغانستان نه هغه که د هر ملک سره تعلق ساتي هغې د ویستلو د هغې ویلی شوي دا دي چې تاسو لاړ شئ نو په دغې کې موږ ته پکار دا دي چې په دغې کې ښه کردار ادا کړو او په دې وفودو د تبادله او خصوصا د نایب وزیر اعظم وزیر خارجه اسحاق ډار دا تک چې افغانستان ته کم دی نو دا د دې په لړ کې چې کم داسې بعضې خلک شکوک و شبهات پیدا کوي بعضې خلک چې کم دی نو داسې قسمه حالات پیدا کوي چې دا د پاکستان د طرف نه څه ښه کار خو که موږ وګورو د دنیا په یو ملک هم داسې نشته چې هلته کې غیر قانوني خلک چې کم دی نو هغه موجود وي او هغه هیڅ قسمه د اوس که موږ وګورو په پوره دنیا کې چې کم دی نو داسې روان دي چې هلته کې د یو ملک هم که داسې کس وي چې هغه غیر قانوني هغه د هغه ملک د قانون مطابق دستاویزات نه لري نو هغه چې کم دی نو هغې به هلته کې چې کم دی نو هغې نه پرېښودل کېږي د هغه به ویستلی کېږي نو په دې لړ کې چې کم دی نو زمونږ
د پاکستان د حکومت د طرف نه چې کوم کوششونه روان دي نو په دغه کې چې کوم دی نو پکار دا چې زمونږ که میډیا ده که سوشل میډیا ده او که عوام دی چې هغو چې کوم دی نو یو ښه کردار ادا کړي او په دغه لړ کې زمونږ د طرف نه چې څومره چې کوم دی نو څه قسمه کوششونه د حکومت د طرف نه روان دي د حکومتي پاکستان د طرف نه روان دي که فرض که د افغانستان وفد چې کوم دی نو هغه د پاکستان په دوره باندې راځي او دلته کې د هغې لیدل کتل کېږي او ورسره چې کوم دی بیا د پاکستان وفود هغه افغانستان ته ځي نو دغه زمونږ وخت په وخت که د افغانستان او د پاکستان په منځ کې څه قسمه داسې حالات خراب شوي دي نو د هغې په ښه کولو کې چې کوم دی نو دغه کردار ادا کړی شوي دي او د دغې د تعلقاتو د ښه کېدو هم ذریعه دا ده چې په دغې کې چې کوم دی نو ښه د وفودو تبادله او د یو بل چې کوم شکوک شبهاتي تحفظاتي په کار دی چې هغه ومنلی شي نو دا تعلقات په چې کوم دی نو بیا یو ښه طرف ته راشي په دې وجه باندې زمونږ چې کوم دی نو دغه د تعلقاتو طرف ته یو ښه ګام دی چې د افغانستان د طرف نه کوم وفد دلته پاکستان ته راغی او هغې دلته کې چې کم لیدل کتل وشو زمونږ دلته د پاکستان د طرف نه چې تجارت په کم دغه کې را روان وي نو هغه تجارت په مد کې زمونږ دلته وفودونه چې کوم دي نو هغه افغانستان ته ځي او دغه چې کوم دی نو زمونږ د پاکستان نه چې کوم دی هم تاجران دلته راځي او تجارت چې کوم دی نو دا د دواړو ملکونو د اقتصاد او معیشت د مضبوطولو لپاره ډېر ضروري دی. یو اوریدونکی زموږ سره ټلیفون په لیکه دی چې دا ورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پروګرام کې ته هر کله وایي څو خبرې کوي کم ځای نه خبر نه خبرې کوم د حساب سرویس نه کوي. جی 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 مننه جی دا تاسو اول دې خاطر کې خبره ډک نه راځي. ښه وس زما आवाज تاسو ته درځي په ټلیفون خو راځي په ریډیو باندې. ښه دا ټیک شو په دې باندې به دغه وکړو چې کم طرف ته دغه وي زموږ چې دلته چې کم تکنیکي ماهرین دي هغه په دې باندې کار وکړي او انشاءالله دا به صحیح شي چې د پېښور کم اړخ کې چې کم دی دا نه راځي دغه طرف ته دا د کوارټ روډ سیم چوک کوارټ روډ طرف ته ښه صحیح شو ډېره مننه. نور خو تاسو وینا نشته نه جناب دا صحیح شو ډېره مننه په دې باندې به کار وکړو انشاءالله ډېره مننه. نو دغه زموږ د افغانستان او د پاکستان په منځ کې د وفودو تبادله او دغه د ښه تعلقاتو په لړ کې چې کوم دی نو پرمختګ د دغې دپاره وفودونه ځي زموږ د پاکستان دلته پېښور کې چې زموږ کم تاجران دي کم صنعتکاران دي نو د هغې وینا هم دا ده چې د افغانستان او د پاکستان په منځ کې صرف د تورخم د لارې چې زموږ تجارت چې کوم دی نو هغه په صحیح طریقه سره روان وي نو دا د اربونو ډالرو چې کوم دی نو سالانه د دې نه چې کوم دی نو زموږ تجارت رسیدی شي ځکه چې دا تجارت په یو وخت کې څه تقریبا د 10 اربو ډالرونو چې کوم دی نو دا سیواو اوس په دې وخت کې چې کوم دی نو دا څه تقریبا 4 ارب ډالرو ته راغلی دی نو که فرض که په دې کې کار وشي او په دې کې دغه خپل کردار ادا کړي زموږ تاجران زموږ صنعتکاران او دغه طرف ته چې کوم دی نو هم چې کوم دی نو د دې دورونه پس او هیله لرو چې څرنګه دا د وفودو تبادلې شروع شوي دي او دغه چې کوم دی نو دغه کېږي نو دا زمونږ توقع ده یو اوریدونکی زموږ د ټلیفون په لیکه راغلی چې دی واورو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پروګرام کې ته هر کله وایي جی څوک د کم ځای نه خبرې کوم په جګړه نه موین خبرې کوم صاحب. جی زما د پی ټی آی ولادت یو درخواست دی د اوسنۍ حکومت ته جی دیار لسکاله تیر که په دې سرحد باندې تاسو هیڅ څه نه کنه کېش ته نه بجلی شته حکومت کم په کار چې جوړ شي کنه. ښه ټیک شو. زه د ریکوست باندې وایم مهرباني دی وکړه ګنداپور چې دا شی کلیر کړي صوبه سره د پاره اوس حکومت ته اوس پښتنو دې چوک کې ځان وځو دی هغه ته ګوري او هیڅ فائدہ ورنه کوي خبر بوتواله صحیح. دا ریکوست کوم چې ګیس دی غمو کې ګیس هم نشته نو خلک ورکیو ګیس نشته صاحب. صحیح ټیک شو ډېره مننه جی. بس دا خو زمونږ په ملک کې چې کم داسې ستونزې دي کم ځایونو کې د بجلی او کم ځای کې د ګیس مسله ده خو که بر کوم وګورو نو
موضوع زموږ دغه نه ده، خو به هر حال په دغه کې خلکو ته هم پکار دي چې لږ ډېر تعاون وکړي نو د بجلی او د ګیس مسله ښه کیدی شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پروګرام کې ته هر کله وای سو خبر کوي کم زینه. جی صابر ملنګ خبرې کومه د شب قدر میرزونه. جی صابر ملنګ صاحب. ډېر خپل موضوع مروله د سره دا پکار وی چې په دې باندې روزانه داسې کوایش تاسو رواني نو موږ به تاسو ډېر شکریا ادا کوو. خجی ښه تاسو پروګرام اورئ. ډېر خپل مزیدار आवाज راځي او د ملګری وی چې په ریډیو आवाज نه راځي دا 400 د زله د کنه دواوا. ښه ډېر صفا आवाज راځي خپل आवाज. هغه د کوارټ روډ خبره کوله. ښه نو دا زمونږ د افغانستان ترمنځ چې کومه خبره رواني سر په دې کې ډېر زور لګول پکار دي ځکه چې زمونږ په دې خبره کې چې کله نه د افغان واپسی شوی ده نو په دې باندې زمونږ دشمن ملکونو ته ډېره خوشحالي محسوس شوې ده. هغوی په دا خوشحالي محسوس کوي چې انشاءالله د پاکستان طاقت نور هم کمزوري شو، هغه د افغانستان هم کمزوري شو، تعلقات به خراب شي او جی د دوه اتحاد مات شو کنه. ټیک صحیح. او نو سر په دې نه دشمن ډېره غټه پیدا لی او د سندي په کار خپل کې به مونږ هر څه کو د یو کلمې رونی و بلکې مونږ پښتونخوا او افغان خو یو رونی کنه مونږ خو د وینم شرکت دی. بالکل او نو سر په دې باندې تاسو مونږ ډېر شکریا ډېر مننه چې ډېر پروګرامونه پیوشي نه زه مچ کم وي. ډېر مننه جی مهرباني. پروګرامونه زموږ روان دي او زموږ مقصد هم دغه وی چې په کم رواني چاري وی پاغي باندې تاسو سره خبرې اترې وکړو او نن هم دغه خبره روانه ده چې زمونږ دلته کې په پاکستان کې په وخت باندې که مونږ وګورو د افغانستان سره تعلقات زمونږ د ښه کېدلو طرف او دا بالکل صحیح خبره ده چې زمونږ د دغه تعلقاتو د خرابېدلو نه چې کوم دی نور ملکونه خصوصا هندوستان هغې چې کوم دی نو د دې نه د فایدې اخیستلو کوشش کوي او که فرض که زمونږ چې کوم دی نو د افغانستان د خلکو کومه ته چې پیپل ریلیشن وي نو هغه د مخکې نه موجود دی نو هغه په دې وجه باندې نور چې کوم دی نو هم مضبوطه کېدی شي. نن چې مونږ د خبرې ته ګورو په پاکستان او په افغانستان کې خصوصا کابل او پیښور دلته چې کوم دی نو په دې باندې ډېر زیات عامو خلکو د خوشحالۍ اظهار کړی دی چې د پاکستان علی صد وفد چې کوم دی نو هغه د نایب وزیر اعظم وزیر خارجه په سربراهۍ کې نن په کابل کې دی او هغې ټول چې کوم دی نو که زمونږ دلته کې صنعتکار دي که تجار دي که زمونږ چې کوم دی نو عام خلک دي کم چې تګ راتګ کوي افغانستان ته ځکه چې زمونږ که یو طرف ته د افغانستان خلک دلته کې مشته دي د کلونو راستي تقریبا 15 کالونه نو هغې خپل کاروبار کوي خپل تعلیم حاصلوي یا که فرض که د هغې بیمار وي دلته کې چې کوم دی نو د علاج معالجې دپاره راځي نو داسې چې کوم دی نو زموږ ګڼ شمېر پاکستانیان هم هلته کې چې کوم نو هغې هلته کې خپل کاروبار کوي د هغه ځای په یونیورسټیانو کې هغې چې کوم دی نو لیکچرې ورکوي د استادانو په حیث باندې داسې چې کوم دی نو که فرض که نور څه قسمه داسې حالات وي په هغې کې د پاکستان خلک هم خپل کردار ادا کوي. زموږ د هر سطح باندې خصوصا میډیا سوشل میډیا په دې کې چې کوم دی نو هم کردار ادا کول پکار دي چې تعلقات چې کوم دی نو یو سمی طرف ته روان شي هغه طرف ته چې دغه ندي ورکول پکار لکه څرنګه چې نن زموږ د پاکستان حکومت دلته د تارکین وطن یعنی د غیر قانوني خلکو په باره کې فیصله کړې ده چې هغه د ملک نه وځي نو په دې کې ګڼ شمېر چې کوم دی نو د افغانستان دي زموږ د افغان حکومت او بوري حکومت چې کوم دی نو هغې او ورسره دلته کې افغان کونسل جنرال پیښور کې هغې چې کوم دی نو ډېره ښه او ډېره د فایدې خبره چې کوم دی نو د دواړو ملکونو هغې ته کړې ده چې تاسو چې کوم خلک دي دوی ته وخت په وخت چې کوم دی نو ټایمونه ورکړی شوي دي خو دغه ټایم نه فایده نه ده اخیستلی شوې نو په کار دا دی چې دغه ته خپله فایده واخلي او دغه د دواړو ملکونو په منځ کې چې کوم دی د تعلقاتو د خرابولو طرف ته د بوتلو چې کوم کوشش بعض خلک کوي نو په کار دی چې دغې نه ډډه وکړي او د دواړو ملکونو په تعلقاتو ښه کولو کې بهترۍ تلو کې که یو طرف ته د حکومتونو په منځ کې چې کوم دی نو بهتري راځي نو بل طرف ته د خلکو هم د دغې نه زیات چې کوم دی نو فایده راځي. زموږ د پروګرام باخبره پښتونخوا وخت سرته رسي. خپل کوربه شهاب الدین له ورکه اجازه چرته م چې ښاد او آباد اوسئ د الله په امان.